اوس هم بیرته زو د پروګرام ملمته د افغانستان د کورنیو چارو له پخواني وزیر او د امریکا د ملي دفاع د پوهنتون له استاد علي احمد جلیلی سره د افغانستان د وضعیت او سیمه ایزو اندېښنو په باب خبرې کوم. جناب جلیلی صاحب، سلامونه او نیکی هیلې. تاسو زموږ غږ اوسوئ؟ ډیره زیاته مننه چې په دې خپرونه کې مو راسره برخه واخیستله. د ویانا له کانفرانس نه پیلو، د طالبانو مخالفینو یو ځل بیا د دویمې دورې لپاره یا د دویم ځل لپاره په ویانا کې غونډه کړې. دوی د څه لپاره مجلس کړی؟ او ځینې خو وایي چې مخالفې ډلې سیاسي تګلارې نه لري، نو دغه غونډې څومره ګټورې دي؟ تشکر کوم. اول خو د افغانستان دا هر څه چې سپورټي پاک شته چې پروژه به تر ځکه افغانستان خلک دغه غږ نه لري او دی په یو سخت استبدادي حالت کې ژوند کوي، نو ځکه د دوی غږ چې پورته کیږي په دنیا کې نو دا مهمه ده. دا خبره ده او فقط دوه شرط باید په نظر کې ونیسو. اول دا چې دغه غونه باید متحد وي، نه دا چې په مختلفو شکلو له مختلفو ځایو ورزید او د دې په ځای چې ګټه وکړي تشنج نور هم په زیات کې. دوهمه خبره دا ده چې د تحول پوتنشل دننه په افغانستان کې دی او هغه پوتنشل باید بسیج یا پوتنشل باید موبلایز شي. دغه موبلایز کولو لپاره مهم دننه په افغانستان کې فعالیت دغه مهم دی. دا وزونه چې بهر نه راځي دا ښه کار دی او متاسفانه په اوسنی شرایطو کې ډېرې هغه څېرې چې په خارج کې موجود دي ښه شهرت نه لري دننه په افغانستان کې. اجندا باید هر شی د اجندا په اساس باندې رامنځته شي، نه د اشخاصو په واسطه، ځکه ډېر اشخاص دي چې په دننه په افغانستان کې څنګه شهرت نه لري. اما د پوتنشل په اساس باندې بیا هم درته وایم، پوتنشل دننه په افغانستان کې دی. تر څو چې دننه په افغانستان کې یو حرکت، یو خوځښت، یو اعتراضي حرکت رامنځته نه شي، د خارج هیڅوک نشي واردولی او نه نړیوال فعلا دومره علاقه مندي لري چې د دغو ډلو کومک وکړي چې په مسلحانه ډول غواړي چې وضع بدله کړي. آیا په دې غونډه کې تاسو ته هم د ګډون بلنه درکړل شوې وه؟ راځئ داسې دا مسله واضح کړو. تاسو په خپلو خبرو کې وویل چې خلق د طالبانو له حکومتولۍ نه هم راضي نه دي او له بلې خوا مو وویل چې د پخوانیو سیاستوالو نه هم راضي نه ښکاري او د هغوی له کړنو څخه هم خوښ نه دي. اوس په دې منځ کې بدیل څه دی؟ کومه لاره باید تعقیب شي؟ بدیل دوه بدیل موجود دي. اول بدیل دا دی چې نړیوال تعدیلات تطبیق کړي صادقانه او دغه په اساس مجبورې خپلې پالیسۍ بدلې. دوهم دا چې آینده کې اشکال نه لري چې طالبانو په شکل چې حکومت کوي او دغه بې چې په منځ ده فقط یو سړی ونیسي او څه چې وایي هغه طبیعي ته دی ورته غوږ ونیسي. دغه بدل دغه مانه صاحب ستاسو په غږ کې اوس هم ستونزه شته. هیله ده چې د همکاران هغه وکړي مشکل حل کړي. اما عربه شو سیمه ایزو اندېښنو ته، روسیه وایي چې امریکا عمدن په افغانستان کې خپلې وسلې پرېښودې چې سیمه بې ثباته شي. د دغې دا په هکله مو نظر څه دی؟ یو وخت خو روسانو هم خپلې وسلې پرېښودې وې چې تر اوسه استعمالیږي. دا ځنګ یو لوی دغه یو مشکل موجود دی په سیمه کې، ځکه دغه سیمه د وسلې نه یوازې د ګاونډیو هیوادونو دغه اردوګان ته ورځي او هغه پې دغه کوي، هغه استعمالوي، بلکې ترګر دغه نه استفاده کوي. دغه ترګرې ډلې په افغانستان کې موجود دي او د ملګرو ملتو په حساب باندې له شلو نه زیات دي. دا په خپله وسلو ته چې د لاسرسۍ پیدا کړي، دا په خپله دغه یعنی مشکلات رامنځته کوي، هم سیمه ته، هم افغانستان ته، هم نړیوالو ته. او له بلې خوا د دغه چال چلن چې طالبانو له خپلو خلکو سره کوي، دا په خپله زمینه داعش ته برابروي او هغه نړیوال هیوادونه چې فکر کوي چې داعش لوی خطر دی او طالبان به د هغو مخه ونیسي، طالبان که دغه چال چلن ته دوام ورکړي او دغه خلا د خلکو د دوی ترمنځ زیاته شي، د دې نه داعش استفاده کوي، داعش پیاوړی کیږي په حقیقت کې. کی چې د وسلو چاره وسوشي، وس خو ویل کیږي چې د 30 میلیارد ډالر په ارزښت وسلې په افغانستان کې پرتې دي. آیا امریکا د دې لپاره کوم پلان او پروګرام لري کوم دغه څه په پاتې وي؟ دا پلان څنګه فعلا خو داسې پلان موجود نه دی. اساسا
وقتی روسان تنوت امریکا پیرو کش شنگران را طول کی او یو کمپین شروع کړی او هغه په برت په بیا اخستل یو څه ترلاسه کړی مګر زیاتره نشوي او څه هم ایران ته لاړی ډیر زیاته مننه کوم جناب علی احمد جلالی صاحب چې په دې خبرونه کې مو را سره برخه واخسته تاسو ته خو راز غواړم بروي خیر اوسئ